د لویو ذرو تیزونکې تجربې ښیي چې په لوړو انرژیو سره زوروره هستوي قوه ډیره کمزوري کیږي او کوارکونه او ګلوانونه تقریبا د آزادو ذرو خاصیت خپلوي. د الکترومقناطیسي او کمزورو هستوي قوو د یوځایوالي کامیابي یو شمیر داسې هڅو ته لار هواره کړه چې دغه دوی قوې له زورورې هستوي قوې سره یوځای کړي. دې ته لویه یوځای شوې تیوري ګراند یونیفاید تیوري وایي. د دې تیوري په نومولو کې ځکه مبالغه شوې ده چې نتیجه لرونکې تیورۍ نه داسې لویې دي او نه دومره پوره متحدې. همداراز په دې کې جاذبه هم داخله نه ده. دا حقیقي مکملې تیورۍ ځکه نه دي چې یو شمیر پارامیټرونه او قیمتونه یې له تیوري څخه نشي پیدا کېدی. د دې پارامیټرونو قیمتونه باید په تجربو لاسته راشي. ممکن دا د مکملې متحدې تیورۍ خواته یو ګام وي. د لویې متحدې تیوري اساسي نظریه داسې وایي څنګه چې مخکې وویل شول چې زورورې هستوي قوې په لوړو انرژیو سره کمزوري کیږي. له بلې خوا الکترومقناطیسي او کمزوري قوې چې د علامې له مخې ازادې نه دي په لوړو انرژیو سره قوي کیږي. په یوه لوړه انرژي کې به دغه درې قوې ټولې یو ډول زور لري او شاید لکه د یوې قوې مختلف اړخونه داسې به وي. دغې لوړې انرژي ته لویه یوځای کېدونکې انرژي وایي. همداراز د جی یو ټي تیوري هم چې په دې انرژي کې د مختلفو یو پر دوه سپین لرونکې مادې ذرو لکه کوارکونو او الکترونونو سپینونه په اساسي ډول سره ورته وي چې دا یو بل یوځایوالی په لاس راوړي. د لوی یوځای شوي انرژي قیمت ښه نه ده معلوم ځکه دا باید لږ تر لږه 1000 میلیون الکترون ولټه انرژي وي. د ذرو تیزونکو پارټیکل اکسلریټر اوسنی نسل ذرو ته دومره ټکر ورکولی شي چې تقریبا 100 ګیګا الکترون ولټه انرژي تولید کړي. اوس په داسې ماشینونو باندې کار روان دی چې څو زره ګیګا الکترون ولټه انرژي به تولیدوي. مګر هغه ماشین چې د لوی یو خوا کېدونکې انرژي ذرو ته سرعت ورکوي باید لکه لمریز نظام دومره غټ وي او په اوسني اقتصادي حالت کې پیدا کول د توجه خلاف دی. دا ممکنه ده چې لوی یوځای کېدونکې تیورۍ په لابراتوار وازمویل شي. په هر حال دا کار د الکترومقناطیسي او کمزورې متحده تیوریو لپاره ممکن دی چې د تیوري د لږې انرژي نتایج یې ازمایل کېدی شي. له دغو څخه د پروټونونو اټکل ډیر په زړه پورې دی کوم چې عادي مادې جوړوي او کولی شي چې په اختیاري ډول په وړو ذرو لکه انټي الکترون باندې تجزیه کیږي. د دې د امکان لپاره دلیل دا دی چې په لویه یوځای شوې انرژي کې د کوارک او انټي الکترون ترمنځ کوم اساسي توپیر نشته. د پروټون په داخل کې 3 کوارکونه په نارمل ډول دومره انرژي نه لري چې په انټي الکترونونو باندې بدل شي. خو ډیر کم داسې پیښیږي چې دوی د انتقال لپاره کافي انرژي ترلاسه کړي. ځکه چې د بې باورۍ اصل وایي چې د پروټونونو په داخل کې د کوارکونو انرژي نشي کولی چې بشپړه ثابته پاتې شي. پروټون ممکن وروسته تجزیه شي. د کوارک د کافي انرژي ترلاسه کولو ته باید یو څوک لږ تر لږه 1 میلیون کلونه انتظار وکړي. دغه وخت دومره دی چې یو عدد ته 10 صفرونه ورکړل شي. دا دومره وخت دی چې له سترې چاودنې راهیسې تیر شوی دی یا دومره موده ده لکه یو عدد ته چې 10 صفرونه ورکړل شي. ممکن څوک داسې فکر وکړي چې د پروټون د خپلسري تجزیه په تجربوي ډول نشي ازمایل کېدی. په هر حال د پروټون د خپلسري تجزیې د پلټنې لپاره د یوې داسې غټې مادې مشاهدې ته ضرورت دی چې ډیر زیات پروټونونه ولري. مثلا که یو څوک په یو کال کې د دومره شمیر پروټونونو مشاهده وکړي چې یو عدد ته 10 صفرونه ورکړل شي، د ساده ترینې غټې یوځای شوې تیوري مطابق به یو څوک په دومره وخت کې یوازې د یو پروټون خپلسري ماتېدنه وویني. یو شمیر دغسې تجربې شوي دي مګر هیڅ یوې هم د پروټون یا نیوټرون پر ماتېدا کې کوم معلوم شواهد لاسته نه دي راوړي. یوه تجربه چې د اوهایو په مورټن سالټ ماین کې ترسره شوه 8000 ټنه اوبه یې مصرف کړلې. دا اوبه یې یوازې د دې لپاره مصرف کړلې چې د کیهاني وړانګو په واسطه د کومو پیښو د واقع کېدو مخه پرې ونیول شي. دغه مداخله د پروټون ماتېدا ګډوډوي.
د ترسره شویو تجربو په جریان کې تر اوسه د پروټون خپلسري تجزیه نه د مشاهدې شوې، نو په تقریبي ډول یو څوک د پروټون عمر داسې محاسبه کولی شي چې باید تر 10 میلیون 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 کلونو به ډیر وي. یو عادت ته چې یو 10 صفرونه ورکړل شي. دغه عمر د ساده یو ځای شوي تیوري له اټکل شوي عمر څخه ډیر دی، مګر ډیرې داسې تشریح تیورۍ شته چې په هغو کې اټکل شوي عمرونه ډیر اوږده دي. په زیاتو حساسو تجربو کې به د دوی د ازمایښت لپاره حتی اوس هم د مادې زیات مقدارونه ضرورت لري. په داسې حال کې چې د پروټون د خپلسري تجزیې مشاهده ډیره سخته ده، ممکن زموږ د موجودیت سبب د شاته تلونکي یا ریورس پروسې پایله وي. د کائناتو د پیل د تصور یوه ډیره طبیعي لار له هغه اولینی حالت څخه د پروټونونو یا کوارکونونو تولیدېدل دي چې هلته تر کوارکونو انټي کوارکونونه ډیر وو. په منځني ډول په ځمکه کې هر شی له پروټونونو او نیوټرونونو څخه جوړ شوي دي. دغه ذرې بیا په خپل وار له کوارکونو څخه جوړې شوي، پرته له هغه انټي پروټونونو یا انټي نیوټرونونو څخه چې فزیک پوهان یې په لابراتوارونو کې د لویې ذرې د تیزیدونکو آلو لخوا تولیدوي. نورې دا ډول ذرې نشته. له کیهاني وړانګو څخه داسې شواهد لرو چې په کهکشان کې د ټولې مادې لپاره دغه یووالی صحیح دی. مطلب له هغه کم شمیر انټي پروټونونه یا انټي نیوټرونونه پرته چې د لوړې انرژي په ټکرونو کې د ذرې یا انټي ذرې په ډول تولیدیږي. نورې داسې ذرې نشته که زموږ د کهکشان په ډیرو سیمو کې ماده ضد انټي مټر موجوده وای. موږ به د ماده ضد او مادې ترمنځ له سرحدونو څخه یوه لویه تشعشع لیدلی وای. په هغه ځای کې به زیاتو ذرو له خپلو ضد ذرو سره ټکرونه کړي وو. یو او بل به یې خنثی کول او ډیره انرژي به یې خپره کړې وه. موږ د نورو کهکشانونو له مادې څخه مستقیم معلومات نه لرو چې آیا له پروټونونو او نیوټرونونو څخه جوړه شوې ده او که له انټي پروټونونو او انټي نیوټرونونو څخه، مګر دا باید له دې دوو ډلو څخه یا یوه وي یا بله. په یو کهکشان کې نشي کېدی چې دغه ډول یو مخلوط موجود شي، ځکه په دې حالت کې به مو یو وار بیا له خنثی کېدلو څخه ډیره تشعشع یا د انرژي خپرېدنه لیدلی وای. نو له دې خاطره موږ باوري یو چې ټول کهکشانونه د انټي کوارکونو پر ځای له کوارکونونو څخه تشکیل شوي دي. دا ډیره نامناسبه خبره ده چې ووایو ځینې کهکشانونه باید ماده وي او ځینې ماده ضد. ولې باید کوارکونونه تر انټي کوارکونو ډیر وي؟ ولې د دې هر یو شمیر سره مساوي نه دی؟ دا زموږ لپاره په ښکاره ډول یو بخت دی چې د دوی شمیر نه دی سره برابر، ځکه که دوی سره مساوي وای په پخوانو کائناتو کې به تقریبا ټول کوارکونونه له انټي کوارکونو سره خنثی شوي وای او کائنات به یې له تشعشع ډک کړي وای. مګر په ډیره سختی به یې په کائناتو کې یو څه ماده پریښې وای. وروسته به نو په کائناتو کې د انسان د ودې او پرمختګ لپاره کهکشانونه، ستوري او سیارې نه وای. لکه بخته چې لوی یو ځای شوي تیورۍ دا خبره واضح کوي چې ولې په کائناتو کې تر انټي کوارکونونه ډیر دي. حتی که کائنات د دې له مساوي شمیره هم پیل شوي وای، یعنی د کوارکونو او انټي کوارکونو شمیر که په پخوانیو کائناتو کې سره مساوي هم وای. موږ لیدلی دي چې لوی یو ځای شوي تیوري وایي چې کوارکونونه په لوړو انرژیو کې په انټي الکترونونو باندې بدلیږي. همداراز دغه تیوریانې د شاته تلونکو یا ریورس پروسو پیښېدل هم یقیني بولي چې په هغو کې انټي کوارکونونه په الکترونو او انټي الکترونونو باندې بدلیږي او همداراز انټي الکترونونه په انټي کوارکونو او کوارکونو باندې اوړي. په پخوانیو کائناتو کې یو وخت داسې وخت و چې کائنات ډیر تاوده و او هلته د دغسې بدلیدو را بدلیدو لپاره ذروي انرژي کافي لوړه وه. مګر دا ولې باید تر انټي کوارکونونه ډیر کړي؟ دلیل یې دا دی چې د ذرو انټي ذرو لپاره د فزیک قوانین کټ مټ یو ډول نه دي. تر 1956 کال پورې دا باور موجود و چې د فزیک قوانین د درې جلا همډولیو د یو اطاعت کوي. دغه همډولۍ یې د سی، پی او ټي بللې. د سی د یو رنګي معنا دا ده چې د ذرو او انټي ذرو لپاره د فزیک قوانین یو ډول دي.
د پی د همډولي مفهوم دا دی چې دغه قوانین په یو حالت او د هغه د هندارې د تصویر میرر ایمیج لپاره سره یو ډول دي. په دې کې د یوې ذرې د راسته لاس د طرف تاویده سپاینینګ د هندارې په تصویر کې د چپ لاس طرف د ذرې تاویدل دي. د ټي د همډولي معنا دا ده که تاسې د ټولو ذرو او انټي ذرو د حرکت جهت ریورس یا شاته بوزئ، دا سیستم باید هغه پخواني حالت ته په شا ولاړ شي. یا په بل عبارت په دې همډولي کې د فزیک قوانین په وخت کې د شاتګ او پرمختګ لپاره سره یو ډول دي. دوو امریکایي فزیک پوهانو سونګ ډو لی او چین نینګ یانګ وړاندیز وکړ چې کمزوري قوې د پی د همډولي اطاعت نه کوي. یا په بل عبارت کمزوري قوې په کائناتو ته له هغې څخه په بدله لاره انکشاف ورکړي چې په کومه د کائناتو د هندارې تصویر انکشاف کوو. په همدې کال یوې بلې کارکوونکې چین شوینګوا د دوی اټکل صحیح ثابت کړ. د ښځې په مقناطیسي ساحه کې د راډیو اکټیف هستې اټومونه په یو لاین کې ځای پر ځای کړل چې ټولو په یو طرف باندې سپینونه کول او ویې ښووله چې په یو طرف کې تر بل طرف زیات الکترونونه ورکول. په دا بل کال لی او یانګ ته د دوی د نظریې په خاطر د نوبل جایزه ورکړل شوه. همداراز معلومه شوه چې کمزوري قوې د سی د همډولي اطاعت هم نه کوي. دا د دې سبب کېده چې له انټي ذرو څخه جوړ شوي کائنات به زموږ له کائناتو څخه بدل خاصیت لري. داسې ښکارېده چې کمزورو قوو د پی سی د یو ځای شویو همډولیو اطاعت کوو. معنا دا چې که هره ذره له خپلې انټي ذرې سره له منځه تللی وای، کائناتو به خاص لکه د هندارې د خپل تصویر په ډول پرمختګ کوو. یوه ریاضیکي نظریه وایي چې هغه نظریې چې د کوانټ میکانیک عوامي نسبي تیوري پیروي کوي باید همیشه د سی پی ټي د یو ځای شوي همډولي اطاعت وکړي. په بل عبارت که څوک ذرې په انټي ذرو بدلې کړي، د هندارې عکس واخلي او وخت په شا روان کړي، کائنات باید د دې تیورۍ له مخې یو ډول حالت ولري. مګر کرونین او فیچ معلومه کړه که یو څوک ذرې په انټي ذرو باندې بدلوي او د هندارې عکس اخلي مګر د وخت جهت شاته نه بیایي، په دې وخت کې کائنات یو ډول خاصیت نه خپلوي. د فزیک قوانین باید د دې لپاره بدل شي چې که یو څوک وخت په شا بیایي، دغه قوانین د ټي د همډولي پیروي نه کوي. پخواني کائنات په باوري ډول د ټي د همډولي پیروي نه کوي. څنګه چې وخت مخته ځي کائنات پراخیږي، څو چې دلته داسې قوې موجودې وي چې د ټي د همډولي پیروي نه کوي، نو که وخت شاته حرکت وکړي کائنات به غونج شي. کله چې کائنات پراخیږي، دا قوې به د دې سبب شي چې ډیر انټي الکترونونه په کوارکونو او الکترونونه په انټي کوارکونو باندې بدل کړي. کله چې کائنات پراخ او ساړه شول، انټي کوارکونه ممکن له کوارکونو سره خنثی شوي وي. مګر له کله چې هلته کوارکونه تر انټي کوارکونو ډیرو، یوه کمه اندازه کوارکونه شاید پاتې شوي وي. دا هغه ذرې دي چې موږ او زموږ د شاوخوا د ټولو شیانو ماده یې جوړه کړې. کیدای شي زموږ موجودیت د لویو یو ځای شویو تیوریو یو منښت شي، په داسې حال کې چې فقط له مقداري اړخه بې باورۍ داسې دي چې یو څوک به له خنثی کېدو وروسته د پاتې شویو کوارکونو شمیر نشي اټکلولی، یا حتی دا به نشي معلومولی چې کوارکونه او که انټي کوارکونه پاتې شوي دي. که دا د انټي کوارکونو شتون هم وي، ممکن موږ انټي کوارکونه کوارکونونه نومولي او کوارکونه مو انټي کوارکونه بللي وي. په لویه یو ځای شوې تیورۍ کې جاذبه قوه نه ده داخله، ځکه جاذبه داسې یوه کمزورې قوه ده چې په الکترونونو او لومړنیو ذرو کې پر اغیزو باندې بیخي سترګې پټېږي. په هر حال دا چې جاذبه قوه لوی پوښښ لري او تل راکشونکې ده، معنا یې دا ده چې اغیزې زیاتیږي. جاذبوي قوې کولی شي په پوره غټ شمیر مادي ذرو کې په ټولو قوو باندې غالب شي. دا نو ولې؟ دا جاذبه ده چې د کائناتو تکامل او بدلون ټاکي. حتی د ستورو د اندازې په څیر جسمونو کې د جاذبې راښکونکې قوه کولی شي چې پر نورو ټولو قوو غالب شي او د ستورو د ورانېدا سبب شي. په 1990 کلونو کې زما کار پر تورو سوړو متمرکز شو. تورې سوړې د ورانو شویو ستورو ټولیزه ده. شاوخواته یې زورورې جاذبوي ساحې موجودې دي. دا د کوانټ میکانیک او عمومي نسبي تیوري
د یوځای کولو لومړنۍ هڅه وه چې یو پر بل څنګه اغیز کوي او د کوانټ جاذبې د تیورۍ راتګ ته یوه لنډه کتنه وه.